خلکو اندېښنه د برید بو وکو په یو بل پرې نږدې والي ګل خدای خلکو اندېښنه دو محمد دینا ته شاعر یې مو د زړه نه تېر یې سخي مدخون گویی تا وکړه پوی په زوارو زویر یې ریخته گل دی بنیریه ریخته گل دی بنیریه و شامان بامبور و کی کپرا دیوی او کخپل برین دیوالی گولا روان بابرید و کی نن پرادیی او کخپل برین دیوالی گولا د خلکو اندېښنه د برید بو وکو په یو بل برین دیوالی گولا تو خبره وکړه چې د خلکو اندېښنه ده درویغ نه ده رښتا ده خو یوه خبره شته مزالر چا په اندوزه ده خپل شعر خو ورسره ده خو نن بې تېروو مرګلیه څخلي ښکلې شپه ده عجبه نمونه ده نومونه یې قربان شم نن د خو خلکو خوړه ده روغ ولې زمانه ده خو ډول بجب کې نشته نور زور کوي په مې پله پرې نږدې والي ګوله خو ډول بجب کې نشته نور زور کوي په مې پله پرې نږدې والي ګوله د خلکو اندېښنه د برید بو وکو په یو بل پرې نږدې والي ګوله بجې ډلونه پرېږده اوس یې تېر شوی دورون کردوا و شاعرون گوتی وایوی پزون داغه د سخی مدخون د خوله کې د ویرون تو سردوا کوي تاون ز شم د نه قربان ز ویلوړ یم په میدان ز کوي لارم ایمون لسونه پخیم بو موت شي مست پرې ګوی په سایکل پرې نږدې والي ګله د خلکو اندېښنه د سایکل پرې نږدې والي ګله چې بې بجې لغات هغه سور ته نسیخېږي هوښیار په شعر پوهېږي شاعر محمدین و سخي مدخونه نن غږېږي حق نن تېرېږي چې څومره ځوم صفات کې حقیقت ته به رسېږي د شپه به په تېرېږي که څومره شعرون میندون کې غلي غلي کېږي اخر به وړاندې کېږي ایمان کې ساعت وکړه مسلمان یو داسې کېږي که سات کې پیدا کېږي ایوې نه بل اکسا چې شي نو دا غس را اوږدېږي جنجال ته نه جوړېږي چې غورې پرشه وکې ولې ګل په غوسه کېږي میدان کې به الوېږي و وروره محمدینه دا خو مو ته نه ټینګېږي سر نه پښو پرې راډګېږي چې زړه نه جنګ په وکم دا بوتم درته بېځله پرې نږدې والي ګوله چې زړه نه جنګ په وکم دا بوتم درته بېځله پرې نږدې والي ګوله و د خلکو وسوسه د تو خو ښه وکړه خبره شیرینه بیره دره ګډ نشي بېګودره په ځخه هم وله کمره شاعر سخي مدخونه چې هر څوک ځون بولي ځوان ای صفات کې بل انسان په ښکلی بې میندون ای کسې قهرمان خو ډېر صفات به دغه کې ځون نه کوي وروره کا د خولې سره فکر وکړه کور دې وکړو بېټخټکه یوه خبره شته ده چې سایکل څوک چلوي نو په خواندې ځونتیا وي نو په لیار بیا دوی نو یوه خبره شته ده ته یې پښې پوره پیډل خو یوه خبره دا ده ته یې پښې شولې پیډل پرې نږدې والي ګوله و انسان پخې نه پیډل مرګلو هېڅ نه جوړېږي که زړه یې نه بادېږي له غره سر ته نیغېږي سر نه پښو پورې ګړبېږي مول دل چې شرمېږي دی مو سره نه رسېږي د مو باندې مشران دي زه یې دوی سره ګزاره کم د ګوډې پښې مولا کم
زه کله اندېښنه کم خو کله دوی باندې سرپا کم میدان دوی نه بلیا کم دا ووی ولې ګل چې ګوره زه چې شم غوسه نو زه نه یم خفه نو یا پوتې د دشپانو ته ما که اندېښنه نو چې زور وي د سارانو بس سا په مخدخانو نوره ځوان ما شرموانو اوس به زه ورته خوشحال یم ولې ګل چې شي نیمټله درې نږدې ډېر ورته خوشحال یم ولې ګل چې شي نیمټله او پندو مسلمانو دا زمو سخیمت خانه چې وایي کی بیانه توفان غونته روانه زه شم دی د قربانه پیژنم شاعرانه په ښکلی دی میدان خو شعر پیږي په شعر بخیاران پیږي دی چې موږ سره جنګیږي د موږ نه نه ویریږي عجب غونته غږیږي دا به کله کمیوبیږي دا شپه پاتې د زیاته خو چې ښکي سبو کېږي خدا چې څه به تر جوړېږي په دل یار به رسخاتېږي خو د غرې نه پوهېږي اپای ډلې چې تخالی دی تیلې مثالونه ته ونیسه غوږونه ډېر ګرون دي ځوابونه چې شروع شوه لغتونه هلته پڼ دي علمونه پېژني ټول مثالونه منم هغه شاعر چې په ادب کې وي اتل پرې نږدې ولې ګله منم هغه شاعر چې په ادب کې وي اتل پرې نږدې ولې ګله لغاتو کور شروع د مخیله د مثال خود د وی خوشول خلق نوز دلته خول خول شعر کې کسب یاشته کول خدای دی باج کا دی زوالم رختا قدر توایا مود یلی تا مطلب زو نور نکی غذاب د بیون می د عجاب کروشی و عرب په شعر په شاعر می داسې کم کم خلق پویږي ځوابي داسې کیږي پخې په ډلې نه جوړیږي تو ویلې پسې خخېږي حقیقت کله پټیږي په شعر په شاعر دی پزنان سم خطل پرې نګدوی والے ګوالا په شعر په شاعر دی پزنان سم خطل پرې نګدوی والے ګوالا مثال دی ته خیال ای ګوره زه داسې تېرېږم پیدلی یم پوهېږم مشرتوب نه شرمېږم ځکه غلی غلی کېږم په دواړو به برېږم غوږ نشه ولې ګله نوره ته ونه کې دا ما لغات نشه بېغامه په غره څې که په سامه ډېره توکې شته د ګرامه دواړه شاعران یو ډېر به نښې جوی اوو ته زه داسې یا یم تو ته یا شپه پاتې د زیاته بیا به تختې کومې خو ته لکه دواړو سوی ژړو ته وایي مو دې ټینګې نه یو خو چې خدای وي ساره مل پرې نږدې ولې ګله مو دې ټینګې نه یو خو چې خدای وي ساره مل پرې نږدې ولې ګله و د مو سخیمت خانه چې شروع د غره به وی کنه و د مو سخیمت خانه چې شروع شوی لغاته خلکو تیر شي ساته روغلی مخلوقات زه به یو نه کم غلاته خدای خلکو کتبیاته د خلکو به طبیعت کو د لغات خوشحالیږي ځوانان چې وخندېږي شعر داسې یلی کېږي ما شاعر خوښېږي چې زړه یې نه بدېږي هر اکسانې چې پوهېږي په هر اکسا چې پیږي یخ شاعر نه قربانېږم زه نه ته نه تېرېږم که زه ورسره جنګېږم خو زه نه په خفه کېږم او زه نه په خفه کېږم نن به ډېر وشي لغات چې تو کړی دی نیات تو ته نه کوم نصیحت خو که ته لوړ شي غلطه ای شعر لیار دی حرکات بیا به ډېر وي خجالات خیر به کې دسخات ته به ومانې بیات خو تو سې نه کامیاب یم زه پوهېږم سل په سل پرې نږدې ولې ګله پر ګلو نه کامیاب یم زه پوهېږم سل په سل پرې نږدې ولې ګله کئی مومنوی د سار بکو بدال حسین وی چی و بل تا جوړ کو چال اے سخیمت خون بوس و موسرما کا حسینا چی پخپل بوس کی شی دربال زه بالکل نه دربالېږم مخ مدینه زه په پوه شم ولې ګل د شوی ساله گل مثال دی جیک دی نشیالیگی خاصه در ما پا جه کلی محکمه
محارخونه کوي سیاله دیشی میدان کې ادبی لغات زړه ته به لګیږي مطلبي لغات و دیشی میدان کې ادبی لغات زړه ته مې لګیږي مطلبي لغات ادبی لغات زړه ته مې لګیږي مطلبي لغات لاندې مصر یای شاعرون یای دلته چې وی لوړ په سپین میدان یای ستنیات لرم ټول په مو نګران یای ګپ دی وی آزاد وړا ګلان یای تو سې چې ولستا قدر دون یای شیر دی بیګی شهر کې خزیان یای نن بو کاو خلای ګولا بلغات زتا بولایږي مطلب بلغات نن با کاو داسې ګولا بلغات زتا بولایږي مطلب بلغات و داشي میدان کې ادب بلغات زتا بولایږي مطلب بلغات ګور د حبیب وکړو تهون مونږ توسې په جنگ شو یرون اوس بندغ مطلب کې شو روان خدای زده چې وسوک بوړي میندون وای یک سمجر د قهرمان شتا دی په مقبل کې مکولون بدرو بل خپل طالبان تفری نگدی دا سخی مت خون نغوڑم دی چا سارا گوندی لغات و دشی میدان کی مطلبی لغات نغوڑم دی چا سارا گوندی لغات زلطا بولگی مطلبی لغات و دشی میدان کی ادبی لغات زلطا بولگی مطلبی لغات ټول خبر دی جک نه چې د یلی دی ار سړی خوسترګي غړاولې دي سپکا ډیره تو وکړه کی ساکنه وړوندې ورسته سترګي غړاوا کنه دا خلک اټول دی پومی دا کنه ډیر بخیور خو نه یي سودا کنه جک دی خور سی بل زکی لګیږي دا رقم نو تو نه جوړي والله ولدی کا سمبل کنه ګور لیوانای کاپول کنا سره کاپو کی دیوانی لغات نغوڑا میدان کے ادبی لگ دی گپ کی بھی نتو جه خبر از دسرا مناما و ملگریا تو پر پویاواما دا محمد نور که نواما دا ملگرای نور نزوراواما باس پو داغا جکن دسرا کاما و ملگریا تو زچه مناما زده بالکل نخبا کواما کلا کلا لیار تا خیاما چیشکی چیوی جه که ضرورت کنه از که زور نسپومواما داغا خلق خندواما زدی خلقو جمع جوڑاواما مصربو که دولا زبانی لغات زلطا بولگی مطلبی لغات و داشی میدون که ادبی لغات زلطا بولگی مطلبی لغات دغو کیسو نه نور سره تیریږو مونږ توسې بې و بل سې لګېږو ورورا ولس بیا نه خوښېږو ګوره په سبو کې به یادېږو هغه کیسه کوی چې هغه ښه دلته په خوښو لزمونه وي ووینو د چابوب کې پیدا وي بل چې مجر ګل د سره جوړه وي ورک د شي دنیو کې د برتي لغات وبکو کے ادبی لغات پرکشی مایو کی دا برتی لغات مطمولیو کی ادبی لغات زلطا میں لگی گی مطلبی لغات
تو سې چې وای خوږ زه په خوښېږم ګپ لغات زه ډېر خوشحالېږم ګپ والی بلکل نه په باندېږم وخنده وای خلک په پوهېږم خلک خندای غوړي دا میدان کې د ولس نه زه کله تېرېږم د سخي مدخون سره جوړېږم زه په ارکسانې رسېږم یوه بل نه مزلونه نه بدېږي خیر دی که زه لږ لږ په لګېږم تو سره ګزاره کړم احمدینه ته کوې بد بیا غوسه کېږم تو نه چې لګېږم دا بوت شي و ملګري خپل زونه شرمېږم تو سې ولمونه یې نن د مونږه یوه کیسه سې هم د تا تېرېږم یوه کیسه سې زه چې تا تېرېږم تو سې یې مورونه خوشحالېږم تو سې یې مورونه خوشحالېږم ورور په توره زه نه خفه کېږم ما خو درته پیش کړی مذهبي لغات زړه ته به لګېږي مطلبي لغات و داسې میدان کې ادبي لغات زړه ته مو لګېږي ادبي لغات Legacy, Gracias a la voz que vos, tu baracas, ya mucho